دې کور په څه جوړیږي؟ ما ته خو داسې ښکاري چې په دې کور څه تعویزونه شوي دي. زما په نندو خو هېڅ خبره هم اثر نه کوي. څنګه مورې ښه جوړه؟ زه ښه یم. تو کور ته په ټایم راځه بچیا. ښځه دې ګډې وډې خبرې کوي. ګډې وډې خبرې کوي؟ یا څنګه شو؟ بیا د خالدین نوم په خوله کې دی. ستاسو د خولې نه خو به اوبه غزار شي، خو د خالدین نوم نه. نورې ته په خبره پوه نه شوې. زه ډېره ښه پوهېږم چې ته خپل زوی له غوږونه نه کوې. چپ! غلې کېنه ورته وایم ګورې. اوس ته په مرض ور کوم او څو خبره وباسم. ای زما خواره قسمته، زما خاوند هم زما مرګ ته کېناستو. دا ستا ګناه نه، دا ستا د مور ګناه نه چې په دې عمر کې هم ستا غوږونه ډکوي. چغی ماما، نماله والا بسه بود چه دی کنار ما خوب بلی؟ از خود دیگه کنه سم توزخ جوڑ کنه بیش سجا، تی بلکل صحیح خبره کن خود هم جانت تی هم دوزخ تی بابا رو گیان بیش میجی بابا یو تپوس کرنا کوم وای شادی بری سلی بابا هر چا ته مور پلار ګران دی کنه صرف ما ته ګران دی خو چې مور را یاد شي نو به مې زړه ډیر خپي بچی مور پلار داسې یو مخلوق دی چې خپل بچی په ګور اړویږي مور پلار ته ډېر وروسته پاتې شي او بیا مور او پلار دعاګانې کوي چې زما بچی دې وړاندې شي د مور پلار دې مینې ته کې وګوري نو څنګه به درباندې خپل مور او پلار نه ګران بچي خو بابا بیا دا خلک ولې لور او خور ته په کم نظر ګوري بچي دا څوک خپلې لور خور ته په کم نظر ګوري بابا دا نږدې کور ده ته یادوم لورې زما یو خبره واره چې لور وي نو د مور او پلار دپاره د زړه سکون وي او چې خور وي نو د رونو دپاره ډار وي چې ښځه شي نو د کور څوکیداره شي او چې مور شي نو د بچو دپاره جنت شي بابا دا شعور موسکی شي بچې ښځه چې بلا شي توبې وباسي صفای سی سی کوا کنه نه دیسو ټیم شي بیا پټه ټرا پوشي تشو دی آجی نی زما یو خبر اورا وایا تا کوم داس نه جوړیږي را پس څنګه کوي ولی ما سکړی دی نوری دا جن جګړې خون نه کوي ښځه هغه ده چې د خپل کور بچ کېدو دپاره غټې غټې خبرې برداشت کړي ها ته اوس په ما باندې کور رانې او دا چلونه مغه تخلي دې کور ته رانه بل انګور رانه وستا دا ارمان به دې پوره نه شي ته زما په مقصد پوه یې نه شولې زه ستا په خبره ډېره خبر شوم دې عمر ته دې ګوره او دې زبیله دې غوږونو ډکولو ته ګوره اوبه وباسه بیا څه څه شوې ده دا ته پوسټ دې مور نو کچ سره باندې کور را نه وره دا څه دې ورته وې دې بچي ماول نه سيته کو و مورې مستا څه کارو چې تر مو چوګه بلا ګوتې وړي خان زه اوس مچې شم تاسو چې لکه د لمانانو غونتي مال ټکونه را کوي نو ځان تم لګو د خدای نه ویریږي
تاسو یو بې څوک جنه پسین ختیه یار دلا جون دی تم رګس چبه ده چپخله کې نه زی وای وای زما غبې زبانه پلار د نن پاتې نشو بس بس تاسو ډیر مظلومانی دا ظالمان مونږ یو بس ما څنګه ها وای وای که زما د مظلوم خیری در مانو لګی دې نو تباہ او برباد بشي راځم داسې کړه ډیر بخار شي خوشاله شوي زړه دې یخ شو نه زما د زړه زور نشته ښه السلام علیکم وعلیکم السلام جوڑی شکر ہے رول سنگ جیسے بی زائے زی کے ناچے خیر خودے خیر دے داس سے خبر نشتے نہ سائل ہے یار دیر پریشان رہا تخکاری دائی درورا داس خاص پریشانی نشتا وے تو آدھنا پس گرے تم نخکاری خواہ شکر ہے یار خواہ وقت تیری دارا تو اے زیر خانہ رورا ستاسو په کور کې څه جنگ جګړې کیږي او کنه مېم دره ته خلاص راغله جنگ جګړې موږ په کور کېږي او په دې خبره کېږي چې تا روټه بار ولې وخوړه کداره ته ځای ضروره ته تو ولا بیا څه جواب ورکې یار روټه مې خوړلې مې کنه بار هغه ته ویم چې ما نه دا خوړلې بس ور سره چل ول کو چلو ولکه دیګه څه خبره کوم روټه ری بار خوړلې ورته خوړلې مې نه جن مر غریبم خیال ساتي کنه یا بازار ته زما څه شي په کار دی تاسو وایئ نو بابا سودا خو پورا ده راشه بچی دې کوسی راوړ بابا ګوره خالد دا وخت تاسو نه تیریږي لکه گزاره کوا دا ټول مور غستا مور را غستا ګوره هر خبر زما مور پورې متل ستا په کاتا کې زما مور بالکل بے ګناه ده او ستا مور خو بی گنا دا دا ټول گناګار او مزه یم ګور خالد څه خبره سمو او ته خبره ورانه زه به ولي خبره ورانه زه څه لیوانه خو نه یم دا قران ته څه لیوانه جوړ کړم ودي کې د دې ونو ذکر د کوم ځای نه راغلی هسه په سر کې سپګلا دی ولي ته دې ته جوړه خبره یې سم ګور خالد سبا خبره ورانه ټول خبره بس دي دا باقی دن به خوشاله تیر دی ته به زما خبر اوری زه به ستا خبر اورم خو کولې دن به تیرې دی هسې لانجې ته نه مچوړم د دې خبرې خو دا مطلب دی چې زه نه ستا خبر اورم او نه ستا د مور ګوره خالد زما مور دغه کور خوشاله وای لکه د مور هم ته وره او لکه د لور هم ته تیره کا ستا مور هم ما خپل لور غوړي کنه او زه کوم طرف ته ځم او ته څه غلې وړې ور خالي دي نن نه پس په موږ یو بل ډېر خیال ساتو او که اوس راشي کنه نو هم پیرو تاسو نه میدا امید نشته ور خالي دي تاسو نه سان کا چې بیا په ډېر خپې بالکل اخی لور ما ونکا ما ته داسې کاری چې هغه زما په نور تعویزونه کړی مورې ستا مطلب دا دی چې
سيدي په خالدې باندې تعويذونه کړي دي خو دا موږ سره څنګه جنګ ونه کړي؟ بالکل داسې خبره ده مورې. څه غواړې تعويذونه نه منم؟ د خالدې خپل خوی خراب کړ. آ یا پیریانو بابا جي له ورځما هغه سره پیریان دي ټول حل به راته ووایي. مورې زه پیریانو بابا جي پېژنم. پیریان پیریان ورسره نشته. تاسې پیسو ته چل دی تاسې هم ساده ښځې خو چې لاړ شئ ټولې پیسې درنه او کار هم نشي. هر څه الله کوي. بېشکه هر څه الله پاک کوي. وګوره د بابا جي پیریان به دې خراب کړي. خوښه به ساده مورې ستا خوښه چې څه کوې ما به وکړه. یا ما له خو یو زر روپۍ راکړه. ښه مورې نرمه کمبله دا وایه او زما څه کارونه دي لاړ. ډېر پس پسم یو بل توکړه خیر خو دی؟ ولې مور زه په خپل کې دراز خبر نشو کولی. د مور د زوی په سپټه خبرې بل واده ور لکی دا بیل خبره. د یو خدای داسې مې کور در په در دی نو بل واده مول سو کوم. مې خو دې وایي چې زما مور بي زبان ده چې زبان دی وی نو بیا دې څه کولا. اے زما ستانه کی کیخه زورور نه یا غلې او یا لري زما دې ټول کس چوب دي. سایلا چرته رواني او داسي خپه سورته ماما. وای وای سایلا څه خبره ده ماما جی؟ د دوه کسان نه خپه. مچی کم د دوه کسان نه خپه ماما جی؟ یو د خپل قسمت نه او یو د تاسو نه. مچی د قسمت خور ته سویل نشم خو زمانه ولی خپه ماما جی؟ خالدی ډیر پریشان. مچی د دې د مور د لاسه زم پریشان وم خو ته غم مه کوه زه به پوهېږم. ماما جی کله به پوهې؟ نور خو زما صبر تمام شو. بچی د سړو سینې خو ډېرې غټې وي ته په لږو اوبو کې ډوبېږې. زه دا دې کور ته ورځم زه به پوهېږم. زما ماما جی تاسو هغې پوهېږي زه به رښتیا نه لرم. زه لاسه زه لېږم. حق الله حق حق الله حق حق الله حق. سيف السلام عليكم. وعليكم السلام. كين خورقي؟ پیر سيف داسې تعویز راته وکړه چې کور کې منبور ده بس په اور کې تنه ولاړ یم. هر وخت یې جنګ جګړې کوي او بس داسې جګړې کوي که نه. او دا تعویز راته داسې تعویز وکړه چې بس دا خولې بنده شي ډېره تنه تنګه یم. حق الله حق انشاءالله زه به داسې تعویز وکړم. زر روپۍ شکرانه به کېږي خوراکۍ انشاءالله داسې تعویز به درته وکړم چې بالکل به دا به ورته بالښت لاندې کړي. دا والے دا موږ ته بالغ نه کیږي ضرور به شکر نه کیږي. حق الله حق سیف حق الله حق حق الله. دا تیسره کوم پیر سیف دا تعویز به کار کوي کنا؟ دا به دا سی کار کوي دا چې څنګه لاړ شي بالغ لا نه ورته کیږي ان شاء الله ټول مشکلات پرې آسان شي. کیږي پیندل لسو خو ضرور به شکر نه نه. حق الله حق حق الله حق حق الله حق. ګوري ساحل تا نه ډېر ګیله من دو. بابا تا خو د ساحل خبرې اورېدلې وې خو زما نه. دوری ستا خبرې ته به خامخا غوږ ږدمه. بابا دا دې مال د دې خبرې جواب راکړي چې دا د شپې په لس او په یولس باندې پورته راځي. د نل زل خوراک دی ته پوست نه شو کولی. بچی د خوراک ته پوست نه شم کولی او د ناوخت راتلو ته پوست کولی شم. او بچی پردي کورونه
پسانه نخپلیږي بابا دا څنګه خبره ده د وادنه مخ کې د جنې کور د پلار کور وي او د وادنه پس د جنې کور د خاون کور شي بابا د خاون نه پس کور د بچو شي بابا دا څنګه کیسه شو بابا ز خپل کور ګټلی شم دوری دا کور ګټل سلوې خبر نه ده لوی خبره په کور کې د خلکو زړونه ګټل دې د پاره عجیزي په کار او عجیزي په تا کې شته دی نه بابا که په دې کور کې تا دوه درې ورځې تېرې کړې دې خلکو سره نو تا ته به پخپله پته ولګي بچې زه به ساحل سره خبره وکړم بابا ته خو به د ساحل نه تپوس وکړې خو ساحل به وایې چې دا بد اخلاقه ده او بد زبان دی بچې اوس خو نوکری نه تللی دی او چې راشي بیا به ورسره زه میرا شم د هغه به څه نوکري وي چرته به ناست وي او د جینکو سره به خاندي ڈاکٹر صاحب نو هم خلکو کې نقصانات راغو چې تاسو تر نو نه کم خدای خبر چې بیا برا سره سره سلو اے کومور کرځي کو شمیم کرځي زبر زه یار بیا ویل چې خواږه دې تروشي نو کور به دې ورشي وي زبر دې نه په کا پورس او ما دا شي ستا د لاس په زمانہ کور په ور کې ولار دې خدایا دا سنگور خو چاته ور مکی لکه چې دا مال را کړی دا نیونه کم تو به ګنټه مې په سر درد سوکو السلام علیکم مورې وعلیکم السلام څنګه بچی خې شکر مورې هغه خالده څه شو خالده خو شمین کرا تری دا شمین کرا تری دا ها دا پرده مورې تاسو چلو ما دا سکارو کو ما ته وی دا تاویز واخلا په بالغ کې وته کی دا کمال ډک تاویز دی یقین دی نشه مورې ای چوپ شه کمال ډکته تاسو خبرې مکوا مورې زبال نه کیدو کوم چې دا بدا چې خاله کزو چې بلا شم پس یو په خړوا تاسو چا سویل دي وا زما خواري ورز په بلاګان کې خو زه پرتا یم لا دې بند کړه او دې چې بل لګام ورک زه خو به زبان ما سویل دي او خپل می بند سم حق کار خدا کور درا باندې جهنم کړی ژوند خو تازه ما په لرزان کړی ظالمانو د خدای نه ویریږي مړه ته غواړو په خبره پیری شو وژنم دې ګورې چې مړه کې نو مړه دې کې کنه وای زیا وځه ولا ونسی ما چې چاله شوې نن خو دې بيوالم خو سبا به دې مړه کې الله توبه خدای توبه ما څه کړی دي یا الله توبه Na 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 na.
دا الگ بولی ما ته مخ مخ ته کیږي چرته دي ته خو مینا نه وي کدی ته مینا وي دا خو ډیره بد خبره ده کدی ظلم ته تراشی نو نه به ګورم وته چرته مینې مو سره جوړ نشي پته نشته چې څنګه کې سم لګته هاو چې مور پلار به څنګه یې زما مور پلار سره سکار دی او زما دی الگ سره سکار دی خبر ستا دا کرس خو نه مور معلوم دی او نه پلار دا خبره پیدا زما خبره ته وخت کړه د کور نه کور جوړ تا و ظالم تا خو د سم جهنم جوړ کړی دی او یو ځل درته بیا دی چې بیا به ډیره خفه زه اوس کوم خوشاله یم زه ستا په مطلب نه پوهېږم چې ته څه ویل غواړم چې زه هغه شان وکړم ګوره دا وخت به دوه دوستانو په رنګ تیر کړو او زما به کوشش دی چې په وخت کور ته راځم په وخت کې راځي او که نه وخت زما درمان نیسه زه خبره روغوم او ته خبره وړاندې ته راکاږي په دې خبره باندې سوچ وکړه نو ډېره به ښه شي دا مور او زوی به درله داسې دباوم چې په خپله او په کرخه باندې سر کړي پریشان تبو برباد دے سو کم یار نہ تپوسو کا چمنگ نہ مسئلہ دا منگ با وسطا مسئلہ حل زاہد ارورا تو پا قسم ایک بار رکا چی تا پوستی نو کم چی تا تا سم مسئلہ دا نو بیا غیر سر دا خبر جواب نی کل یو غر و کل بل غر ہوگی سم مسئلہی دا خبال کوروالا با تازو کرا ولی گم ستا خزا با پوی کی مانا رورا دا سی نشم کولی ملا که دا ما خیلی تا پتا ولی چی دید پور خبری با هر کی تو دین برا تا غاٹا لانجا جوڑا کی سڑیا چر تا خون تا سوچو کو ملا که دا منگ منصوبہ کامیاب نشو ناتا خبر دے غلط نہ دا دے خبر مر گرتیا نکو دادا کیا پتا نہ یار چې دا څه په سهل کې پروت دی پریږده چې بل واده وکړم چې دې ته هم پته ولګي چې دې سیر سو پخېږي خبره مې زړه ته راغله یار چې پلار سره یې ملاو شه یو ګیلو ورته وکړه خان ورورا یو ځل ورغلی وم بیا ورشه څه بده خبره خو نه ده خو بیا ستا به منم یو ځل به بیا هم بش نو زه درته لاړ شم مینه مهرباني زه به یوازې موری ماتا بدی ویلو ماو جن لو برا اوستی دوری چی لے دے خوشالو نڈا کشا ستا پلاس کی تسے کار دے اگا سر تو رسا دا بچا تاویز اثر کو چینے سمجھو دا گورم چی تا سما سر پدی نرم جب مانی سسے لے کار دوری یو پہلے چی خوراتا لگی پخیے کا ہموری
د خالدینه گیله مندی او خالده د تانه گیله منده ده کاکاجی دا سه خبره نشته ده تانه لیکلی درکو او خالده اس ته غول کړی ته چې کوړه نا وخت راځي دام د خفغان خبره ده ګوره کاکاجی تا ته خپته راځي زمزوري او مزدوري زما د کور په درشل خونه نه پراته په بیا سه قرضدار ما نه قرضداري پیسې په ټیم سره غواړي نو زه د هغې دپاره هلته ولټې ولګوم نو په دې وجه په ما ناوخته شي زه ناوخته کور ته راشم همدغه خو خالده وی که نه چې زمونږ د کور حالات خراب دي شکر دی کاکاجي زمونږ د کور ورله قرضدارې نه راځي زه به خالده یو ځل بیا هم پوه کړم ګوره کاکاجي تا واده خلک د کور د سکون دپاره کوي که د کور د بربادۍ دپاره کوي زمونږ په کور کې خو نه سکون شته او نه ارام ته لږ د صبر نه کار والا کاکاجي صبرم یو پیمانه هغه پیمانه ډکه شو او ما یو فیصله کړې ده چې زه بل واده کوم چې په خالدین دل دا کور هوس کور کړم زه دا نه وایم او که دویم واده وکړه په دې ګرانه ګرانه کې به د دویم ښځې خرچې د کم ځینې راځي ګوره کاکاجي دا زما فیصله وه خو ته به دا خالده بیا هم پوه کړې شکل به د شکل په رنګ نه وي او پسخر به داسې راځي چې اسخر مجرم دی داسې دی زه څه خبر یم ستا په لاس کې دی ما ته پته نشته دا خو تعویز دی په دې کې خو زما نوم دی او زما د مور ګوټګری جادوګری د ملامت نه راته کتیم نشي هی خلکو راشئ خپل مور په خپل زمانې کور رانی ای جینې هسې چغې مه وخه دا ما د دې کور دپاره کړې چې په دې کور کې دا جنګ جګړې ختمې شي خو دی دې ساحل کور ته راولي ساحل خو وی چې یو بل سره بنا کام کوو چې دا خپل مور په خپلو سترګو وینې چې دا په ما باندې تعویزونه کوي ګوټګری جادوګری خو د حد نه وتي بدتمیزي په دې اخلاقې دا ستا اخلاق دی چی په خپل ځمنه تعویزونه کې او کور کې ورانی نن ساحل کور ته راشي کنه نو ورته دا پلار کړه بودا چې کله بیا کله سر تراشي نو بیا دې کور ته راشي ماجی پاغه ورستولې دي نو پار طرف بره تستا ته سول کار کېدو نو ما وې چې دې ته خو مینا نه وای زه یې ریدم ما وې چې خو دې دراله به مخ ته نه راولي دا دې مخامخ درته ولاړ تا ته چا ویل چې دا سوال کاوه ما ته خو دا مینه سي فضول شي سکاري ولې ونه مینه خو فضول شي نه ده مینه خو ډیره زوره وره ده ځکه خو ایم چې مینه فضول ده دا مینه به در په در کی او هر وخت د آشنا د دیدن په تمه ناست خلک به د ژوند خبرې کوي او تو په زړه کې د آشنا خبرې کوي و ظالمې د مینه خو دا ادا خوند کوي چې د ټولې دنیا نه د جدا کی او د خلکو د خندا دي و ظالمه مینی پوری خو لیوانی خاندی لیوانی او خلق ده مینی لیوانو پوری خاندی او تا که هر سوی خو ده مینی پا دام کرا گیره شوی خو ده ده انجام بسی پا انجامی ده مینی منزل ده خو ده منزل بس عمره لیری یو سات یا طول عمر سفر ده ده یو سات سفر بخی او که ده طول عمر های های لیوانه از یو سات بخی بابا دوی بلا مانی تعویزی نکره پیر دیو سرورا تا تعویز ما دا خپل کور دا پارا کرد چی پا دی کور که دا جنگ جگڑی خط پیشی دا تول کسور زما دا لور دی و تاسو بی گنایی دو تا خوه اون سر داسی اوشو چی ما مرم شو اپرام شو تنگور فریاد خالت اوری پا دا پاخی نچا تا پوسو نکو چی پا پاخی سی تیری بابا څنګه چې چوپ یم همدغه شان چوپ ناسته یم خو دوره ته څه ناڅه بانه جوړ کړي نو زه هم خیر انسان یم څه ناڅه ووایي فردوسه وره د دې لورنه دې پوښتنه وکړه چې دا څه غواړي نو موږ به شانتي وکړو السلام علیکم وعلیکم السلام
تاسو ویلې چې زه بل واده کوم. تاسو بل واده؟ بابا دا یو تی دوک کړي دل سو کور لور نه ورکای. بچي ما په در سره کپلا بولو دا ارمان مده بلی ورز دو کی ضرور پرکو. انا په پیل راغستو خودی بچی ګوت خوګیږي او کتاب ته ګوري نو نظر دې کمیږي. ته سارو ته خو لږه غیا چې وکړه بابا دا ورته څوک چي هو زما بچیا دا ورته هم تا چې کنه ګوره په لاس کې تا نیولې د پټینم تا روړه پانا په دې باندې بچی ژوند نه تیریږي ها دا څنګه ژوند چې ته تیرې راشه ستا غونټې لکانو ګوره سبق سره خو هم مزدورې کوي او یو تی د ټولو ورځ له ورغې کې له ورغې پتشو سیرو مان د دوی موادار مان پورته راځه شادي راځه شادي باندې پاکه دا سلام ورته وکړه شازی دار ته دې کور ملګری دا دا دې سو خوشیا د ځان نه خبره مې جوړو دا هر څه ستا په سلام شو دوری څه هیڅ نه خبره نه ما یدا لا بندي ګانانو نن وس کو جنگ مکوې کنه زه زم پلار در بشرا ولم کلی دا جنې شړا اے خالد دې نړم چې په دې کور کې څومره سستا را کنه نو دومره دا دیندا ما نوم خالد ده خالد زبد په ژوند د زستو مالکم چې خپل مرګ له بدوا غانې غواړي مورې چې څنګه دا غین ګوردا داس دان ګوردا او دا به داس خدمت پیرا خیرا لکه د نور کوم دې کی کوم داسې بکیږي مورې او پاتې شو زما ملګری زبد هغه سره خطر ساتم او دا په مار سره وي واغې زموږ د مینې نه ډېر غلط پیدا واغسته او زه دا غواړم چې تم د خالدې په شان شې ټول ورور د پلار د مشرانو د عزت کولو نصیحت کړې ده او ان شاء الله ته شکایت موقع به ته نه درکو زه پلار کرا او پلار را پسې راولم زه زم پلار پسی نو کوي چې زار سي راشه نا ستاره مهرباني زه په خپل اتلی شم لا راشه یو هفته پلار کرا تیر کا چې دا بد ګولې درد خشي نه بیا راشه تر هغه پور به موږ هم درته پارام یو زم خو دې کزه پلار کا یو پردم کې دا کوم ستاسو پر سر باندې بناسته مو میچې نه وګورم خو دې اوسه خپل کبره ته خلا راکې باجی خاص خبره ده زه خبر شوم چې ساحل دوی موعده کړی دی تمام اوریدلې دي چې رښتیا دی او دروغ دی زه څنګه ومنم چې ته نه خبر
د سوچ خبره ده نو فردوس کاکا زمانه زیاده رشته خو ستاسو سره ده پکار چې ته خبر وې تم شک پسې وتې زه ورځم معلومات کوم چې رښتیا څومره دي او دروغ څومره دي و فردوس کاکا یوه خبره چار چا په خوله شي نو رښتیا شي ساحل که داسې کړي او ډېر بد به کړي دا که ساحل دا کړي هغه به صبر ختم شوي مطلب دا چې ساحل د کور خبرې په حجره او په جومات کې کوي دادا نه زه حجره یم نه جومات یم زه د ساحل ملګری یم هلکه ملنګ جانه خبر خو نه یې د څه نه هغه یار خو د دوی واده وکړو که نه کم یار ساحل یاد وم که نه اوهو داسې اخ مخکې نه مات ګوړو یار خو دا مخکینۍ ښځه ډېره جنجالۍ وه د هغه د کسته یې وکړو اوهو هغه مخکې نه پریشان وو اوس خو به په کور کې لکه بړې میدان هر ټایم جوړ وي راځه مړه هغه ته پرېږده چې ګنې نه باندې وکړم راځه دوری اوس یې غږن لږ صفا کړه په ځای یې پرېښو بېغمه شه مورې چې لږ فکر ونه شي ستا زما د کوټې څخه زما کمره چا وکړي نو دې کیسې دي دا خو یو مخه ده لورې دا کار به ته پرېږده راځه دلته کېنه بابا دادا ساحل دویم ساحل دویم واده کو آو بابا اوره کزه وا کی ستار اور وے تا به زما په لور دویم واده کړی وې وروره تاسو ما د رور نه کم نه یې ګڼلې خو ساحل مجبور وم هغه ځکه دویم واده وکړو بس زه خپلې لور پورته بوزم وروره بالکل یې بوزم ستا خوښه ده بابا د تا سره کور ته نه ځم زه ګورم چې دا ورله دا کور څنګه جنت کوي لورې مشران وایي چې ښځه هم جنت دی هم دوزخ دی بابا ته هم دا خبرې کوي دوری د ګډه ډور ستا په لاس کې و تا دومره ډور پرې هو چې ګډه دا بل شو را بابا چرته دی زما ساحل پسې خبر شوې نه سنو بابا کار را سره سر دې ملاو شو سی ویل راته وی چې یاد بل واده کړې ما ورته عزت خبر نه ما اما ته وي ته منکر شوې نو پریشان شوه خو بابا پریشان مو خفم مو ا راته ویل چې زه خپل زم معلومات کوم چې خپل راشي او خپل معلومات کوي نو نور بم پریشان شي پریشان اسه چې دا سړی به وچی صاحب ضروره ته په الله یقین کې په دې بیم واده سه په خپل هم ډیر خپل دا ما سره په غی تخیل چې دا بد هم جان بد اوس بابا به په خپل هم خپل شوی کار دی یار ضروره څه دنه زم انا څه کارونه یې پسې بیا به کتل دي څه ورځه په مخه دې ښه لا په همدا ډېره مې خوښه یې چې لا خوا ته راسه دی کې څه دي بلې سو مې غواړي ما وایي چې څه خپلې څه پردې خبرې وکړي زما یقین دی چې ستا په حیاړو څه کار نشته زه خو دې قدر کوم ته خو زما قدر کې خو ته ماته دشمن ښکار خالی دی پوری دشمن به هم د اخلاقو په سپېړو وخی واه سنجو شه ته ما د خوانه اوس تر ځان ته د اخلاقو ماستر جوړ ته ته مانی ته نه مانی خلق په اخلاق باندې دشمنان خپل کی ته په بد اخلاقو باندې دوستان ځان نه دشمنان کی دا د وړ چې پاس زما د خوانه شازی وا شازی راشه جمهور درغم السلام علیکم وعلیکم السلام مور سی بیا خیر سنی بچی خیر طبیعت سے خیر شکر شکر اس طرح سے اخبار ہے میرے منڈی والے
جینے تے می دسر ڈیری دعا گانی کیں مورے اے تم دعا کوا او خالے دے تم دعا کوا ما تے دعا نہ کہے تے دعا خلق اشتا او کما تا تے ردی خبرو کر نہ حیران نہ پات ما سویری دعا یا کنا ادا مشرانو متل زر پاک دوری سبا ولی جتا تے پیتل خارم سا اللہ دی نکی دیر مکار تا نہ گٹ گران نہ دغاله دې چې دې لا ته خو شکه سمنه لو کړه زر دې پرې پاله شه مان ډېر خپه کم دبرن پرې کور کې خوشاله ژوند تیر نکی بس ته کني جنې بندر بندر والا خدا خله دې بند نه شو را دې لر والا ډېر غلط کار دې کړې دې چې خیر اخلاقی کار دې کړې دې پھر دوستانه مال بد اخلاق او سبق نه راکی او ما چې څه کړې دې اخلاق په منځ کې نکړې دې او بیا ستا دلون کورم ما بچ کړی دی آغا سنگا آغا داسی خدیو ویلای دا بچه خوزه دا خزی دا پاسا خپل دور نشم مر کولی و کاکا جی دا خزی دا لاسا یار می دیر پریشان هلی بچه خپلو که دی سمجوتو کی او بیا پا آغا سمجوتا دی خپل زندگی تیره کاجی ار خبر اور سره مانی زدا نو پویګم چاغه خز سم مطلب بچیا کته هر سوی کنا خو زما د طرف انکار دی هر دی کاجی دا زپور کې سلا وکي زاهدا دا څنګه خبره را کاجی مون سره دا خبر اشتا مو وته ویری چې دویم وعده د لوکو دا خز به نه پری دیتا نور ستاسو په خلا خانو بچی بیا زما می او شرط تی چی سایل با مشره خزا نپری دی پیر دو سانا دا زما شرط تو اس تو وایا پا دیلر ورا تا دیر خمی سلا کلی دا ما خپری دور تمیلی دی چی آقا در کور کور بخ خیال ساتی اوزو دا اللہ نو امید دارم زما جول با تور کور خیال ساتی اے پور روانی که زن نه تالارم دیگه نه خود زهر رامان دی لگی خود ای گواده چی تو با دینیت تا سر خبری لکو چی تا ما سر خشی ما دا پلار ویلی دی دیگه تور کور خیزمت بکی زکر زستا اخترام کن بس بس دیر خیزمت تیراتم کن حالی دی نن بزا مایو خبر آوری مالا پتا دا چی تا سر دا آری خبری جواب شتا پخلکی سمور گرزے کنن با زمایو خبر خامخا ہو رے وائے وائے سا خبر ہے خالی دی دا زمارا تک ستا دا وجی دی او دا با منی دا وقت پا تیزے روان دے او زوانی با پا جنگ جگر بانے تی رکی پل پلوان با زان نلری کی دا پی رے با دی سوکم نئی دا پی رے مرگری خلا نتاو آغستو دا ستا دا خپلی خلی دلاسا وای کنه یار جن سنگ روان دی پتا سم چې زاید رورا دا غوګونه می پارام تو جوان می لب سکون کې شو یار مطلب دا چې دا دویمه بابی خدا دا دویمه بابی م خدا او ابل سپیر نه نو مکه سره لګی او مو ته پکلا رہے چې سیر تنا چې خپل خوږی خوږی خبرې کوو کنه اب پر مولم جوړا کړي دا بابی وسه پورې پوهې نه شو چې ما سره سوي شو خلک وای کنه چې کارګه دا کان اوتو و کارغه بیا وی کار زاید خان ارورا مشر بابی بم سمشی و زاید خان ارورا اس پیسه چی سه بسو ها خو بسو و اس خو یار مشر بابی سر گزاره گوا تا پا خدای یکینو که زاید خان ارورا نمور تا مخ کسی ویلی و آنو وس ما سر زی وس نه میرا بانی ازو کور تا دمه و تا ورده تا موشده اسی چیو شو دا خالدی زان سره پخپلو و دې خبره کې زه هم ګناګارم چې ما خالده ولې پېنګا دا ته چې سکه نو خنه کې زه خالده دلته راغوالم په خبره باندې پویوم
چې سبه وکړه خدای اونکو نور د خپل کور جوړ کا چې په خپل نه پیږي نو هغه ته ګورا چې هغه سکی پلنګ جانا وسلام سره کوم اوکا خار ته زمو مزدوري له څنګه بوي یاره که خو بوي په تعالی خو څه دردیب نه ته به خار کې سکی یاره د لاس خو مزدوري خو چرته تللی نه ده او یار غټ خار دی او ولداد له مزدوري در کوم که څه مزدوري ته میلو سو بیا مونږ پر هیر نه کی صحیح ده ټیک ده دلار شه الداري مل شه کله کې کا کا چرای کین کین ته څنګه سایله بچی الله دې پوری ته څنګه تاسو څنګه یې؟ دلته کرم د خوري هغه لور مینه ښکاری خزه وجنه درا شګورا مونږه رسوګرا غلې دي درا غما وای دا هم بابا غلې بچی څنګه بابا ته څنګه دلته کرم دې نو ډېر واپس راغې شو بچی کارونه دي نو ګورا ته مونږه ډېر مودا پس رالې خدای وي خوري ولور خور کرا روزانه رات خپل نه کوي نورا داس تاسو خپل کور دی تاسو هر کله رات لېشي پوری خدیو به خدا را ته وای چې زما د لور نه خو څه تکلیف درته نشتا ما خپل لور پوی کړی دا واکی کاکا جی ته خطر بیا ته ولا کړی مور نور دا ډیر دواګان تایله بچی د دعا زی به کلم خالی نه پرې دی او چې کلر خالی پرې خو کنه نو هلته خیرې ځان زی کوي بچی تبابا مو خودی په خبرې کړو واشه جنګه چې تیارې کړې کې کنه پاموره دا دې لار چا وی کنه تان ځان نه مل منه کړه کړې زای هاي نه وی دا خیر بچي په سوخ په لول غواړې په خه جواب باندې بابا مال لاغې کوم چې مکار توپ چل نه راځه غي ته زم زما لوخ مين زاغه زما لوخ مين زور تم زما کمره مجار کوغه زما کمره جا چیا غی خوستا کور بچ کړي دی کور بچ کړي بابا هغه څنګه هغه داسې بچي سایله بچي پښت ورځه نو تا کاږي زبر ځای راشم کنه یاله بچي نه ته بازار ته ځما ته مخې له سره غونډې شي راغې زبواله ته بچي ورځه ورځه بچي ورځه السلام علیکم وعلیکم السلام کاکا جی څنګه چللی څنګه زایده بچی زایده بچی هغه چې تو جری تر هغه نیمه او اوس مولې دې کاکا جی چې کمځګه زما کاری هغه زه ماته سرکاری بچیا زاهد وای چې کمځګه زما کاری نو هغه زما د پاره سرکاری دا راته وای بچیا چې دې کاروشي نو بیا بسی کاکا جی دا مطلب پرسته خلک دی تر خپل مطلب پوری دی بیا به درته کینی کاکا جی خبره تړې رښتیا وکړه دا ډېر مطلبی دی زما څه مطلب دی یار کاکا جی خپه کیرانه ملنګ جان بچی زله چاله نه خپه کیګما خدا مطلب خوشی نه دی ویشوي او زره نه ورزم بچو مونږ سره روټه چېو بیا بلار شي کاکا ویشي بچی ویشي پسر منورم کارونه دی الله ملش الله ملش سلام علیکم ما معاف کړی لوري زه ټول عمر ساته د لور په نظر ګورم او په دې خبر نه ساحل خبر شو کنه ډېر زیات به خوشاله شي لوري هغه ته حل مو وایي زه بیا راځم لوري او تاسو ته مې وایا دا د دې تاسو سره څنګه دی دا سیمه ما سره څنګه شي څه مطلب زه پوه نه شم زما دا خبره دا مطلب دی دا دوی چې دا سره څنګه په خندا خوشاله باندې ګپ لګی چې داسې و ما سره څنګه وشي دا خو دومره ګران کار نه دی
ما ته ګوره چې زه څه کوم هماغسې کوه. دا خو به زه وکړم، خو زه به دوی سره سترګې څنګه مخامخ کوم؟ وه خالدي، دا چا خبره؟ مور او لور جنګ وکړو او کم عقل دې باور وکړو. هغې ته ته د مور په نظر ګوره، او به تا ته د لور په نظر ګورو. او بیا د مور نه ماته غوښتل څه بده خبره خو نه ده. او پاتې شو ظاهر، هغه ستا خاوند دی. خالدي، زما یو خبره واوره. اوس به سایل دفتر ته ځي، ما نه به سپلای غواړي، خو زه به ورته جواب ورکړم چې زه وزګاره نه یم. سپلای بوله ته وړي ډېره ښه. ګوره مورې، هغه زما ملګری په چټی دی، نو څه وایي چې نن شپه به د هغه پاځي ډپټي ته کې زه به زه الله دې مل شم. زه صحیح ده، الله دې دادې وشا ځي هغه زما سپلای خو لګي روړه. موری خوب پونه بینم. دا خوب نه دی، دا حقیقت دی. حقیقت دی؟ دا هر څه د شازی په وجو شو، او د نن د بس په زده ټول کور کار وزکو. تاسو ټول خدمت وزکو، زکه چې تاسو مشران یې. ته نه، زه به د ټول کور خدمت کوم. شکر دی چې دې کې عقل رالو.